يا خدای قحط الرجال راغي مردان لاړل عالمان د پیغمبر وارثان لاړل یا پسدو کی بویا بیا کا را پیدا شي بجلی گر غنتی حقو د جهان لاړل نو بیا راش پختونخوا ته و بیا راش پختونخوا ته پیښور در پسې وران د مولانا بجلی گر صاحب هر خوا خزان خزان د مولانا بجلی گر صاحب. محترمو اوریدونکو د شیر پختونخوا مبلغ اسلام ابو البیان مولانا محمد امیر المعروف مولانا بجلیگر صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ فیاد کی دو استاذ محترم سراج الشعراء الحاج مولانا سراج الحق سراج صاحب زلپور وینا پا آواز د مداح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سید نور لمین باچا ستاسو پا خدمت کی وړاندې کیږي. د دې ریکارډینګ په خالد سائل اسلامی اسٹوڈیو پیښور کې وشو. د دې ریکارډینګ انجینئر دی جناب قاری نعیم الله مدنی صاحب. خزان دی مولانا بجلی گر سے او هم هغه پختونخوا د قرنګونه یې پک دیا یا د ژوند وتلې دی وختونه یې پک دیا یا بلا مبلغین دی خلفزونه یې پک دیا و بلا مبلغین دی خلفزونه یې پک دیا نو بیا اوخی منبر تا و بیا اوخی منبر تستا د هر مې نرمان دی مولانا بجلی گر صاحب هر خوا خزان خزان دی مولانا بجلی گر صاحب و بیا راش پختونخوا ته نو بیا راش پختونخوا ته پیښور در پسې وران دی مولانا بجلی گر صاحب هر خوا خزان خزان دی مولانا بجلی گر صاحب هر خوا خزان خزان دی مولانا بجلی گر صاحب. یا شمل د پختونخوا وی رنگ په فکر د دیوبند ویا یا نه اړ په حد کړو وی او نه اړ په قید بند ویا یا په جبا دی جهاد کو نړۍ کې سر بلند ویا یا په جبا دی جهاد کو سر بلند ویا نو پریخی دی دنیا تا و پریخی دی دنیا تا د نرتوب زنداستان دی مولانا بجلی گر صاحب هر خوا خزان خزان دی مولانا بجلی گر صاحب یا بیا راش پختونخوا ته بیا راش پختونخوا ته پیښور در پسې وران دی مولانا بجلی گر صاحب هر خوا خزان خزان دی مولانا بجلی گر صاحب هر خوا خزان خزان دی مولانا بجلی گر صاحب یا د خدای د دین زمری وتلی تورا د عمر ویا و د هری بد مخادینی ولادا سینر ویا دنور حسرا خور د پختونخوا پس مو غر ویا او دنور حسرا خور د پختونخوا پس مو غر ویا او چتن لالیا چتن لالیا نن خالی خالی میدان دی مولانا بجلی گر
گر سے ہر خواہ خزان خزان دی مولانا بجلی گر سے ہر خواہ خزان خزان دی مولانا بجلی گر سے نو بیارا شپختن خواتا بیارا شپختن خواتا پیخور در پسی وران دی مولانا بجلی گر سے ہر خواہ خزان خزان دی مولانا بجلی گر سے ہر خواہ خزان خزان دی مولانا بجلی گر سے او یو داسی بے مثال مبلغ صاحب کمال ویا یہ د جیل تور تمبو دننا ہم پڑیر خوشحال ویا ہر ظلم بی دینیتا او ہر کفر تا دیوال ویا یہ ہر ظلم بی دینیتا او ہر کفر تا دیوال ویا نو تاریخ پتا نازیگی تاریخ پتا نازیگی تاریخ دی ہر بیان دی مولانا بجلی گر سے ہر خواہ خزان خزان دی مولانا بجلی گر سے یا بیاراش پختن خواتا و بیاراش پختن خواتا پیخور در پسیوران دی مولانا بجلی گر سے ہر خواہ خزان خزان دی مولانا بجلی گر سے ہر خواہ خزان خزان دی مولانا بجلی گر سے اولیان دا اللہ نمری صاحب قسم لا جوندی دے یا پا شکل دا مفتی محمد قاسم کے گڑن دے دے یا پا شکل دا مفتی محمد قاسم کے گڑن دے دے نرتوب یہ وراثت دے چی دا نر بابا بچی دے یہ نرتوب یہ وراثت دے چی دا نر بابا بچی دے نو دخپل بابا تصویر دے و دخپل بابا تصویر دے دا بابا نامو نشان دے مولانا بجلی گر سے ہر خواہ خزان خزان دے مولانا بجلی گر سے ہر خواہ خزان خزان دے مولانا بجلی گر سے بیارا شپختن خواتا و بیارا شپختن خواتا پیخور در پسیوران دے مولانا بجلی گر سے ہر خواہ خزان خزان دی مولانا بجلی گر سے ہر خواہ خزان خزان دی مولانا بجلی گر سے یہ بیا برائے نشی چلاڑو خکلی خکلی پظاہر پا باطن وچ سپین سپیزلی نو کا جہان چان کلمان خدای زدک پیدا شي هاغه څوک چې د داري فنا وتلیا او د جرګو چې مشرانو پښتانو لاړل هغه سپین سپیزلی نازولی یا چې حجري او جماعتنا بپالل چا یا پهغو باندی ولار دا خور سلیم یا عالمان دران دران دا دنیا لار پاتی نشو دا دنیا هم خاغلی زار نو شجاعت تچ دنیا سلامی ما سراج الحق سراج حق استایلیا او شجاعت تچ دنیا سلامی ما سراج الحق
سراج غستایلیا نو بیا راش پختونخوا ته و بیا راش پختونخوا ته پیښور در پسې وران د مولانا بجلیګر صاحب هر خوا خزان خزان د مولانا بجلیګر صاحب هر خوا خزان خزان د مولانا بجلیګر صاحب یا سراج الحق سراجم تل د دین عالمان ستایما او غلام د عالمانو یما تل بدا سوایما یا په فند شاعری کې د پښتو ژبې لګیا یما یا په فند شاعری کې د پښتو ژبې لګیا یما او شاگرد نور الامین میں د نظمونو ترجمان د مولانا بجلیګر صاحب هر خوا خزان خزان د مولانا بجلیګر صاحب هر خوا خزان خزان د مولانا بجلیګر صاحب بیا راش پختونخوا ته و بیا راش پختونخوا ته پیښور در پسې وران د مولانا بجلیګر صاحب هر خوا خزان خزان د مولانا بجلیګر صاحب هر خوا خزان خزان د مولانا بجلیګر صاحب هر خوا خزان خزان د مولانا بجلیګر صاحب